الله پاک جل جلاله د انسان د پیدائش نو وړاندې چې لا د نور بندګانان پیدا شوی نو الله پاک جل شانو د انسانيت د پیدائش نمخ کې الله پاک جل شانو د جناب حضرت ادم عليه السلام مبارک د شانا دا اولاد پیدا کل د میګو په شکل کې علما کرام فرمایي عرفات میدان سره وادي دا اغه تا معررت النعمان وای الله پاک جل جلاله پاغه وادای کې د جناب حضرت ادم علی السلام مبارک د خې اړخ نام اولاد پیدا کو انسانانه پیدا کړ د میگو په شکل کې الله پاک جل جلاله پلاس راخ کله کما یليق او بشانه هی او دغه څلخنیم ولا اولاد پیدا کو د انسانیت اغام د میگو په شکل کې چکالا جناب حضرت ادم علیہ السلام مبارک کو قتل نودا الله پاک جل جلاله نه تپوس کو چی رب العالمین جل شانহু دا سدی الله پاک جل جلاله او تو فرماي ال وداستا اولاد دا نو جناب حضرت ادم علیہ السلام چوکتل نو باد پاک چا تور رنگو د چا سپن رنگو د چا خل رنگو نو جناب حضرت ادم علی السلام, جل السلام مبارک تو فرمایل چې خدای پاک یو رنگ دی ول نه پیدا کول الله پاک جل جلاله الله پاک جل شانوه جناب حضرت ادم علی السلام مبارک تو فرمایل احبب تو ان اشکرا زدا خوخوم چې زما د بنديغان زما شکر ادا کی اپسم انا سرونو سپن رنگ والا تور تا تو وګوري ناغه به الحمدلله ذ خدیر خسته یم مالدار او غریب چې وګوري نو مالدار وای الحمدلله ذ خدیر خیم دا خو غریب د ژوند کی تیری وی او مالخ خود پاک, پاک جل شانو قوت را کړي دا نو زما شکريه الله پاک جل جلاله فرمای زما شکريه به ادا کي او ز په دې باندې ډېر خوشالي گما او داسې د غټ قدواله ولکه قدواله تو ګوري نارا به شکر ادا کي او به الله پاک جل جلاله ټولو ته شعور ورکوخه شعور و تواركو او ادراك او عقل و تواركو او به الله پاک جل جلاله د ټولو انسانانو ته دوشيان محتکل او دا ټوله پخپل زانونو باندې ګواهه اوګردول يودا چې الله پاک جل جلاله و تو فرماي الستو بربکم اي ازستاسو رب نعم جل شانه نټول په اوواز سره وی قالو بلا ول نجیب تدمنګ رب جل شانه وي عالم ارواح کي ټولو انسانانو داوا دا د کړې دچې يا الله جل شانه تدمنګ ربي رب, رب جل شانه وي او دمه ها او یودم جناب انبیای کرام علیهم الصلاۃ والتسلیمات نام وادا غست شوی دا اغه پس سره اغه پدې سره چې الله پاک جل جلاله جناب انبیای کرام علیهم الصلاۃ والتسلیمات ندا وادا وغستا چتا سو ته مې کتاب درکو حکمت مې درکو او کو چریا مبارک رسول علیہ السلام راغتا ستا جناب محمد الرسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او اغه تصدیق کون کوده اغه مبارک کتابونو چیکم تا سره دی نلاتؤمنون نبی ہی ولتنصرون تا سبه خما خ پاغه باندې ایمان راولای او تا سبه دغه امداد کوی دا وعده تنه واغستا او د وین دمو انسانانو نه بل وادسوا هغه دا چې دا انسانانه په دې خپل ځانونو غواخ کل ار چا دا ویلې دیخه مونږ ټول ګوره د आवाज کړه دا چې او یا رب العالمین جل شان هو ته د مونږ رب دا مونږ ټول ویلې دی الحمدلله او د وین مدا الله پاک جل, جل جلاله او فرمایل تاسه مه پدی باندې غواهه جوړکې او دا پاره د دې چې تاسو د قیامت پر ورځ دا اون نوایي چې ګوره یا الله جل شانه موږ د دینه غافل او نا توله پخپل زانونو غواهي کړی دا غافل نه ای تاسو شاهیدی کړی دا پخپل زانونو او د الله پاک جل جلاله د ربوبیت مې ربوبیت مې اقرار کړی دا نو چې سبا دا نوایي چیا الله جل شانه موږ غافل او ده دینه نا خبر ايو او دویم دا د بندګانو ته مخه تا الله پاک جل جلاله دا خبر او فرمایلا چیا تاسو دا و نه وای چې دا موږ پلاران او دا موږ نه مخه شرکیات کړی دي کافرانو به بيدانه شي ویلېخه دا موږ پلاران او مخه دا موږ نه شرکیات کول نموږه مګر یې پاسه روانو نا دا څه نشي ویلې بلکې تاسو نو مخ کې وعده غستل شويده د هغه وعده به سوای پابند وای باندې ملحدین به خا الیاذ به لاغي اعتراضات کوي په پا. قران پاک باندې او هغه دا وای چې موږ ته وعده یاد نه ده نو موږه تفاسیر لیکي چکم د مضبوط حافظه والا خلق او غیته غره او سوم یادوا تفاسیر لیکي حضرت علي کرم الله وجهه فرماي و ما تا اغوا دا چکم په عالم ارواح کې الله پاک جل جلاله د مخلوقات او بندگانو ناغست دا دنیا کې فرمایل وغه ما تا او سوم یاد ده او بعد اولياء کرام دي لکه حضرت سہل ابن عبد الله تستری تستر رحمۃ اللہ علیہ یولوی ولی اللہ تر شوی دا اغه فرمای چې اغه واده ما ته اوسم یاد را چې کما الله پاک جل جلاله د بندگانو نه په عالم ارواح کې اغستیدا او د سیر سی علما کرام اولیاء کرام اغه دا خبره کوي نو لہذا دبهارم ملحدینو دا خبره غره دروغ دا غلطه دا چې غي وای دا واده مونږ ته نه دی یاده ګذرتا نه تاسو کوم تاسو خودمر پر خبره خود لیدې کنه ها ما ژوند توپکی کله به درته وي دا پلهټ دا جام دا دا پلاني شېره دا ډنګره شېره نو که تاسو ته پوزګی چې دا دنه کم ټیم تاسو کارتا ته یاد دي نه او تاسو همونو یاد کړې دی کنه د کرانګي الله پاک جل جلاله زمو واستانا وعده پاله مې ارواح کې اغستيده دا. او دغه ته فرمایلي دي چې اسې نه کړې بيداو وي چې زه نه خبر او موضوع غافل او ما نه بلکې وعده د ناغستي شويده د هغه وعده اې دا غواده د یاداشت لپاره الله پاک جل جلاله د دنیا ته جناب انبيای کرام علیهم الصلاۃ والتسلیما راستوليدي کتابونه راستوليدي قران پاکه راستولیدہ چې هغه واده ما او تا بار بار ذکر کیږي ګورې زرها کالمخ کې زرها کالمخ کې ها دا واده الله پاک جل جلاله دی هر په ایلام کې دا چې کله دا وعده غستی دا خو لیکن قران پاک ماو تا, تا ننوم بیان کوي بی. قران پاک ماو تا هغه وعده ننوم یادوي چې ای بندہ تانه می ګوره وعده غستی دا تعالی الله پاک جل جلاله دروبیت اقرار کړه دا ای بندہ ګوره داهره نکې او مګ غره چې نه قیامت کې غره به فرياد کوي روړه فرياد دې به نه چلي فرياد غره بیا قیامت کې نه چلي او نه عذرونه چلي خا کو یو سړی وای چې زما دنیا کې چې غلط کارونه خدای نه خواسته کوم د الله پاک جل جلاله وړاندې بځا عذرونه پېښ کم کلا وحاشا ننکېږي غره رو نه التاوزر نه قبليږي بیا خا التبيا څړې دان شي ویلې چې خدای پاکه د پوه شوې نه یما رونو دنیا کې توبه پکارده اخرت کې کو به سره ډېر چا وایې ای قبر کې ګور نه نا او محشر کې محشر کې کافيران بم به اقرار کوي چې خدای پاکه ما دنیا تواسته او لم نو عمرکم ما يتذکرو فيه من تذکر وجاكم النذير الله پاک جل جلاله ب تو فرمای تاسو تنسیهت نو راغله تاسو تیرون کې نو دراغله دای بوای شیا الله جل شان هو مونږ دنیا ته واسطه مخک مو چې کم عمل کول دي غیر بو صالح عمل کوو خو نه به دنیا ته نارضي ሰړي دنیا ته یو ځلې ሰړي رضیخه دا مونږ چې په دنیا کې ګرځو کنه بس د ژوند مودا او کو کله قبر تلالو خدای پاک جل شان هودي مونټول ایمان سره بوزخه رونو ګره قبر ته بوزو تاسم د مونږ له داسخ حالت پروت ته مونږ په وړاندې روان دي مشران کشران زنانا وسړي دا ټول زمونږ په وړاندې لاله ی ورځ بمونګا روانو خو چې کله د دغه وادي پاسداری د دنیا کې کړی وی دغه واده دی د دغه وادي ایفاده کړی وی او قبر تلاړې نبیو ان شاء الله تعالی خوشاله وي التبه به مزو کې ګرځې به په خوشاله کې پروت وي خدا کلا کو دغه وادي ایفاده کړی وی وفاداری نه کړی وی دغه واده نه خپل کړی وی د له پاک جل جلاله بندگی دې اختیار کړی وی نلجادہ چې کم خلق الله پاک جل جلاله او تدويم فرمایي چې تاسو داونه وایي چې د مونږ پلاران او مشران مشرکانو مونږ دیغې نقش قدم اختیار کړي دا نو تاسو چې دیغې نقش قدم اختیار اول نو ادمونه ویا دا وې اسنه چې بې دا وایي اف تهلكونا بما فعل المبطلون چې الله جل شانه زمونګه حالا کوي د هغه کاروای د وجنا چې باطل پرست خلکو کولا زمونږ آباو او اجداد کوله چې کم مشرکانو نمون خدای په نقش قدم لاړ یو نه د هغه نقش قدم مې اختیار وا تا ته قران پاک رغلیدا تا ته پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم خاتم الانبیاء والمرسلین صلی الله علیه و سلم مبارک رغلیدا دغه تابعداریو کا او الله پاک جل شانه فرمای مونږ رې په تفصيل سره دا آیاتونه مبارک بیانو دا آیاتونه په تفصيل سره بیانو د 10 پرا ولعلهم يرجعون دا پرا د دې چې انسان د خپل نه کردو نه واپس راشي چې کم ګناه کې انسان لګېدا او قران پاک ورته ذکر شو نو قران پاک انقلابی کتاب دخا دا انسان پ ژوند کې قران پاک سره تغیر ردی ګوري بدلون پکې ردی خدا کا چې پ پا قران پاک عمل شروع شي پ قران پاک چې عمل شروع شي نو قران پاک انقلابی کتاب ده د دې د وجه د انسان په ژوند کې تغیر او تبديل بدلون ردی نو الله پاک جل شنه فرمای دا موږ په تفصيل سر دایاتنا بیانو د دا سر پارا ولعلهم يرجعون دا پارا د دې چې د خلک د گناهونو نه لاره شي د گناهونو نه واپس شي امه او ته خپل عمل معلوم دخه چې د څه گناه کېلګي امه او ته س گناه کېلګي ته زمانه نه خبر او زستان نه هم خبر خو لیکین د خپل ځان نه خبر یو کنه چې څه کېلګي امه زماده الله جل شانه سرسمره تعلق دا زما د مهربان پیغمبر صلی الله علیه و سلم سره څومره محبت تا اگر چا تخپل ځان معلوم ده نو الله پاک جل جلاله دا بیان فرمایلی ده